اوس راشي پکچر ته ان کیس که تاسو خپل ورته پکچر امپورټ کوئ نو this device یا stock image یا آنلاین هم راوستي شم زما واغستو ما لیټ سپوز څه شي مې واغستو this device مې واغستو په this device کې زما سره فوټوز چې کوم دي هغه په ډیسکټاپ باندې پروت دي په آل ایمیج کې و دې کې زما سره ایمیجز نشته سکرین فوټوز شو کنه بس چې کوم ځای کې ایمیجز پراته دي الته تاسو لاړ شئ د بدی لپاره لږ ایمیجز راواخلئ ځکه سټاپ کو اچھا اوس تاسو ګورئ پکچر د لپاره زدل سره اعظم یو فوټوز امپورټ کوم لیټ سپوز زما سره په پی سی کې نشته نو زه وکم زه به آنلاین لاړ شم شو کنه دلته تاسو آنلاین فوټوز چې کوم دي هغه هم امپورټ کولای شئ ډیپند کی تاسو د انټرنیټ په سپیډز باندې دلته لیټ سپوز یو ایمیج اخلم افل اخلم اف پی ال ای اپل صحیح شو کنه سرچ کا اپل ریلیټډ فوټوز چې کوم دي هغه بدلته راشي جست کلیک یې واخلا او انسرټ یې کا دیټس اټ نور پکې بالکل ګرام څه نشته صحیح شو کنه کاغه تاسو په آیکنز کې غواړئ کاغه تاسو په فوټوز کې غواړئ کاغه تاسو په الستریشنز کې غواړئ چې بس کې غواړئ تاسو دلته کې د فوټوز کلیک واخلئ او سمپل یې څه وکړئ انسرټ یې کړئ دا به ډاونلوډ شي په دې طریقې سره هم تاسو څه کولی شئ فوټوز چې دی هغه راوستی شي اوکې اچھا ګورئ ورته لکه لیټ سپوز موږ هغه فوټو امپورټ کوو نو آنلاین دلته امپورټ شو که نه شو اوس تاسو داسې هم امپورټ کولی شئ انسرټ ته راشئ پکچر واخلئ from this PC لکه په this device کې پروت دی دا زموږ سره فوټوز دي لیټ سپوز ما دا دواړه راواغېستله کنټرول سره تاسو دواړه هم امپورټ کولی شئ په سیم ټایمز باندې ګوره دواړه فوټوز چې کوم دي هغه دلته امپورټ شو که امپورټ نه شو دلته تاسو سایز چې کوم دی هغه کمولی شئ د دې سایزو او که کاپیانې ته کریټ کوئ په کنټرول او په ډریګ او په ډراپ باندې هم تاسو کاپي جوړولی شئ یا په کنټرول ډي باندې هم تاسو کاپي جوړولی شئ یا په کنټرول سی او په وی باندې هم تاسو کاپي کریټ کولی شئ یاد شو دته دلته انسرټ ته راشئ زه شیپس غواړم دې ځای نه تاسو ریډي میډ شیپس پراته دي چې کم شیپ تاسو ته پکار وي دې ځای نه تاسو یو شیپ چې دی هغه ډرا کولی شئ اوکې او د هرې نه کاپي جوړوئ نو په کنټرول ډي باندې دلته هم کاپي وځي او په کنټرول او په ډریګ ډراپ باندې تاسو د دې نه هم کاپي کریټ کولی شئ نیکسٹ کمانډز په دې کې پکې دي هغې ته ویل کېږي آیکنز دا هم موږ سره آنلاین کمانډ دی ان کیس تاسو آیکن امپورټ کوئ صحیح شو دې کې تیار خپل آیکنز پراته دي چې کوم یو پکې کټګري آیکن تاسو غواړئ هغه تاسو ډاونلوډ کولی شئ لیټ سپوز څنګه دا موږ سره آیکن دي امیجز کې هم پراته دي لږ ویټ تاسو وکړئ چې دلته تاسو سره آیکنز راشي لکه لیټ سپوز زه اوس وایم ماته د کمپیوټر آیکن پکار دی شو که نه د کمپیوټرز یا دلته وګوره ویهیکلز دي پکې د ټریول ماته پکار دي د هیلث پکار دي د آرټ پکار دي چې کوم یو پکې ماته دا یو آیکن پکار دی کلیک یې کړئ تاسو سمپل تاسو مور دین ونه هم اخیستی شي دا هینډز ماته پکار دي دا بټرفلای ماته پکار ده راشي انسرټ کړئ هم هغه آیکنز چې کوم دي دا به ستا سره څه وشي سکرین ته به ډاونلوډ شي اوکې اوس دغه آیکنز چې کوم دي دا تاسو بیا څه کولی شئ کلرایز کولی شي تاسو هوم ته راشئ دې فارمیټس ته او دې ځای نه دې له بیا کلر تاسو ورکولی شئ بیک ګراؤنډز کلر صحیح شو که نه بیک ګراؤنډ کلر ورته ورکوم یا دې ته راځم دلته نه کلر ورته تاسو ورکوئ دې ځای نه تاسو یو کلر راغستی شي زده شو درته دا ابجیکټونه چې تاسو بیا په کنټرول ډي دې نه هم ډوپلیکیټس کریټ کولی شي نیکسٹ کمانډ دې کې پکې دی 3D ماډلز 3D ماډلز دې ته ویل کېږي اصل کې د 2D مطلب دی 2 ډایمنشنز او د 3D مطلب دی 3 ډایمنشنز اوکې 2D and 3D اوس په 3D کې زه ډیفرنٹ آیټمز چې کوم دي هغه زه ابجیکټو امپورټ کوم ډاونلوډ کوم خدا به لږ ټایم اخلي ما تاسو ته ویلي چې ډیپینډ کېږي ستاسو د انټرنیټ پر سپیډز باندې ٹھیک شو که نه نو network problem دی I think ځکه object لږ slow load کوي please wait while we are loading 3D models
اچھا دلته کې نه زه انیمیټډ انیملز راخلم. لیټ سپوز ما دغه انیمیټډ انیملز واغستا د دې نه یو آبجیکټ چې کوم دی هغه څه کوم هغه زه امپورټ کوم 3D به وي زموږ سره صحیح شو. خدا ما آنلاین وي دې لپاره به خامخا تاسو کنیکټډ یې ادروایز دا آفلاین نه کیږي. دې کې به یو ماډل واخلم چې هغه ما سره جست ډسپلی شي او سمپل به څه کوم انسرټ پکم هم اق آبجیکټ په خود به خود ما سره راشي لکه لاندې دا یو آبجیکټ ما سره لګ اپیر شو. اچھا زبردست نا دا آبجیکٹ ما ټیک واغستو او سمپل کې څه کو انسرټ کو اوس په دا زموږ سره ډاونلوډ شي دې ته ویل کېږي زموږ سره 3D ماډل ته ویل کېږي سټوډنټسو 3D ماډلز دې ته ویل کېږي. اچھا نیکسٹ کمانډ چې کوم دی دې کې زموږ سره سمارټ آرټ دې ته ویل کېږي. لیټ سپوز ما سمارټ آرټ واغستو په دې کې لیست هم پکې دی پروسس هم شته سایکل هم شته هیرارکی هم شته ما پروسس واغستو. لیټ سپوز دلته ما سمپل دا یو ډیزاین راوغستو ما اوکے کو دې کې ما د کمپیوټر دا سمپل پروسس ولیکلې موږ وایو کمپیوټر ته موږ ورکو انپوټ چې کوم دی هغه سی پی یو ته دی پروسس کوي او سی پی یو موږ څه جنریټ کوي آوټپوټ جنریټ کوي. لیټ سپوز موږ انپوټ ورکو د څه نه د کیبورډ نه د کیبورډ نه موږ انپوټ ورکو ته موږ واغستو او واتس کیبورډ دا انپوټ دلته راځي په سی پی یو کې په سنټرل پروسیسینګ یونټ کې څه کېږي په سنټرل پروسیسینګ یونټ کې چې دا پروسس کېږي او دلته کې موږ څه جنریټ کوي آوټپوټ جنریټ کوي او آوټپوټ په همیشه د موږ سره په کوم فارم کې وي په انفارمیشن فارم کې وي. اوکې دا د موږ سره په ډیټا په فارم کې وي انپوټ او انفارمیشن با همیشه د موږ سره په آوټپوټ فارم کې وي. اوس دا ډیزاین چې کوم دی دا د حالت ته اړومې چې 3D ته کنورټ کوم لایک دسه زم دسي دراشي دسي امبوسه دی فارمیټ کې دراشي دی فارمیټ کې دراشي یا دلته دی په دی فارمیټ کې د ما سره راشي. اوکې دا ډیزاین زمانه دی خو یې زمانه کلر نه دی خو دې دین او تاسو کلر چې هغه هم چینج کولای شي دلته راشي د دې دین او تاسو دا فلټر هم چینج کولای شي دا شیپ سه دی فارمیټ ته واړه زمایم دی فارمیټ ته واړه یا زویم دی فارمیټ ته واړه دې دین او تاسو مختلف ډیزاینز چې کوم دي هغه راغستې شي دې ته ویل کېږي زموږ سره څه شي سمارټ آرټ ورته ویل کېږي. واتس سمارټ آرټ بل پدې کې پکې چارت او سکرین شاټ موږ سره داسې کریټ کیږي لکه زه انسرټ کړم پدې کې موږ واغستو چارت کې زه لاین چارت غواړم یا پای چارت غواړم یا بار چارت غواړم کوم یو چارت تاسو غواړئ دې کې تاسو کالومر چارت ما راوغستو دا ما اوکې کو دې سره زموږ سره یو ایکسل شیټ انسرټ شو کنه زه په دې ایکسل شیټس کې لیټ سپوز لیکم دې کې زموږ سره سبجیکټس موږ واغستا دسي دا ما سبجیکټ واغستا په کیټګری کې لکه لیټ سپوز پارک سټڈی دې کې موږ واغستو اردو دې کې موږ واغستو انګلیش دا موږ ټیسټ واغستو لکه دا وایي چې ټیسټ 1 دلته موږ واغستو ټیسټ 2 دلته موږ واغستو ټیسټ 3 اوکې زه دې کې ټایپ کوم په پارک سټڈی کې ټیسټ 1 کې زموږ مارکس شو 50 وګوره اتوماتیکلی 50 ته لاړه په پارک سټڈی په ټیسټ 2 کې مارکس 77 او په پارک سټڈی ټیسټ 3 کې مارکس 90 یاد شو په اردو کې په پاس ټیسټ کې 91 دا ډیکریز شو 55 او دا ډیکریز شو 33 اوکې دلته نظر عالم ما په انګلیش کې واغستو فار ایگزامپل 61 دلته واغستو 71 او دې کې واغستو 95 که زه پکې یو بل سبجیکټ دلته نه لیکم هم لیکلی شم لاندې بل لیکم لکه دلته لیکم کمپیوټر دلته نه لیکم میتھس اوکې یا بل سبجیکټ لیکم تاسو نیکسٹ سبجیکټ چې کوم دی هغه هم انسرټ کولای شئ دلته او دې باندې انګلیش باندې تاسو خپل نمبرز راوسته غواړئ دې ځای نه تاسو مختلف چارټس چې کوم دی د هغې ټایټل هم چینج کولای شئ
او دلته کې د خپل چارت چې دا چینج کولای شي چینج چارت راشي دلته تاسو ک لاین چارت غواړئ تاسو پای چارت غواړئ کبار ایریا یا هر یو چارت تاسو ته پکاروي سمپل راشي اوکې کې دا تاسو سره دا غي سره هغه چارتس جنریټ شو پوه شئ په دې باندې نیکسٹ په دې کې سکرین شاٹ د سکرین شاٹ لپاره یو شارټ کټ د تاسو لیکم هغه دا دی window plus print screen what's up windows plus print screen لکه دا څنګه اخلم window plus sorry بالکل print screen دا شارټ کټ دی window او print screen دې زموږ سره پکچر سره دا واغستو دلته نه یو پکچر اخلم window plus print screen دا تاسو په کوم ځای کې په نظر راځي په مای کمپیوټر کې چرتا او پکچرز کې په پکچر کې په سکرین شاٹ کې بدل تر تاسو سره هغه سکرین شاٹ داري جنریټ شوی دی دلته راغلی ته اوپن کولای شي از ا پی ان جی یا از ا جی پی جی فارمیټ کې دا تاسو سره دا دی پروت دی اوکې سکرین شاٹ د شو درته د سکرین شاٹ یو بل طریقه دي چې د کتل یو پارټیکولر ایریا نه پکچر اخلي لیټ سپوز انسرټ ترالم په انسرټ کې ما سکرین شاٹ راوغستو او دې کې ما څه کو سکرین کلیپینګ می واغستو زه ته ما صرف د دې آی ټی پارک نه چې د دې نه ماته پکچر پکار دی دلته نه کلیک واخلا او اته ایریا دې صرف راوړل کرانه وړه یاد شو درته بیا ورته ګوري تاسو دلته نه براشي تاسو انسرټ تا په انسرټ کې براشي سکرین شاٹ تا په سکرین شاٹ کې به تاسو سکرین کلیپینګ تراشي او په سکرین کلیپینګ کې به لیټ سپوز د دې آی نه ز پکچر واړه وګوره دلته کې موږ سره پکچر چې صرف د اقي آی جنریټ شو که جنریټ نشو کلیر دي دونا نیکسٹ پدې کې کمانډز پکې دي بیا موږ سره انټرنیټ کمانډ دي یو د گیټ انس دي بل د مای ایډنس دي او بل د شي ویکیپیډیا دا درې وانه چې کوم دي زموږ سره ان کیس کته گیټ ایډنس دی واغستو تو د دې سٹور نه ځان له سسیز ډاونلوډ کولای شي لکه څه ایکسترا فیچرز چې سټوډنټس تاسو دلته ډاونلوډ کولای شي خو تاسو کلر غواړئ تاسو کیلکولیټر غواړئ یا تاسو اني ادر فیچر غواړئ نو دا د مایکروسافټ خپل سٹور دی دې ځین تاسو ډاونلوډ کولای شي یا دلته تاسو مای ایډنس تراشي د دې سٹور نه هم تاسو ګوره دا ویکیپیډیا ته ما سرچ کړی دا یا پکې ما دا یو سیستم ډاونلوډ کړی دی هغه هیستوري کې پروت دی خیال وکړئ کنه نو دا تاسو ډایرکټ اډ کولای شئ بل د ویکیپیډیا که تاسو ویکیپیډیا واغستو نو تاسو د یو ورډز معنی دلته سرچ کولای شئ لکه څنګه زه اول یو ورډز لیکم ما یو ورډ ولیکلو روډو شو دې ما بلاک واغستو او زه ویکیپیډیا ترالم اوس ویکیپیډیا به اتوماتیکلی دا ورډ ما سره دلته سرچ کی او د هغې ګرامټیکل معنی چې کوم دی یا د هغې څومره پورې دلته معنی دی بس سیم د هغې ډیفینیشن به تاسو دلته راشي